انانو الله مو خوشاله سلامت را په میډیا کې یو ویډیو چې ماته څو ځلې خلکو راولېږله. یو شخص دی په پاکستان کې دا دعوه کوي چې د افغانستان پښتانه چې دي احمد شاه ابدالي دا ټول د پاکستان د ساحې دي او دلته پیدا شوي دي. که چیرته موږ د پاکستان پښتانه وای نو ما به درته حتما د حرا منډي دروازې دربندولې، او که چیرته موږ په واقع د پاکستان پښتانه وای نو نن به موږ درته کشمیر آزاد کړی وای. پاکستان پښتانه وای د افغانستان هغه ملمانه هغه افغانان مظلوم چې دلته پاکستان ته راځي زندان ته به مناچول، ځکه دا عمل د هغه چا دی چې هغه همیشه بې غیرته کار کوي، همیشه بې غیرته وي چې خپل همسایه یا ملمه په زندان کې اچوي، بې عزتي وراړوي. د یو بل خبر هم کړی چې افغانستان خاوره چې دا زموږ صوبه ده کنن د کسبا د بیوزي کیږي ان شاء الله تر هغه چې دلته یو افغان هم ژوندې وستا ک 1500 میلیون نفوس هم شي زموږ خاورې ته به چپ هم ونه ګوري. نو درته اطمینان در کوم د دې ارمان چې د تاسو مکمل افراد به ان شاء الله ګور توړي او دلته موږ ژوندې یو. تاسو سل کال کېږي ته ازادي اخته ازادي نه غلامي، همیشه سل کال کېږي ته په غلامۍ کې ژوند کوي او الحمدلله زموږ په دې سلو کالو کې هغه امپراتوریان چپه کړي چې ځان ته ځان ول بریتونه به داسې درته تاول تا به ته نپال ته بغاري وهلې. نو الحمدلله دلته موږ په ګونډو باندې کړل او تاسو د 200 میلیون نفوس چې دی د خپل دغه 40 میلیون نفوس سره بیخینه برابروم ځکه د دالو زور به څه شي وي. نو افغانانو تشویش مکه داسې لګي دي بسره په ذهنونه مشوش کوي او افغانان خپه کوي او دلته ان شاء الله هغه دولت راغله چې تاسو د هر مال او ناموس ساتون کې دی، د هر ظالم نه به پښتنه کوي، تاسو د هر هغه څه په وړاندې به ودرېږي چې د دې ملک او د دې خاورې او د دې ولس په زیان باندې وي. ان شاء الله موږ د الله سره او د هغه د رسول سره وعده کړی چې تر هغه ژوندین یو د دې خپل ملک سره به وفا کوو او د دې خپل ملک د بقا په خاطر باندې به همیشه کار کوو. زموږ دغه مساحت چې دی د ساتنه او په ځان باندې فرض عین بولو د هر دښمن نه ان شاء الله.